السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید هم ستور برو کو جوړ یاستئ ملګرو. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته دغه د افغانستان او د هندوستان سې کومه مهمه لوبه وله په ورلډ کپ کې بدبختانه افغانستان لوبایله. له تاسو بهتمن خبر سوي میاستئ، نو دغلته به زه تاسو ته ووایم چې په دغه لوبه کې خو محمد نبي ډېرې زیاتې غلطیانې وکړلې، ځکه ټول نه غټه غلطي که مونږ د محمد نبي وګورو، صرف یو اورې وکړه هغې کې مو رنځه وکړل، بقایې نور اورونو ته دی رانغی. نو دغه خو ډېره غټه غلطي محمد نبي وکړله. او نور که مونږ راسو دغه لوبه کې ګوره، ټارګټ افغانستان ته 211 رنزه ټارګټ افغانستان که چیرته چیس کولای سو، نو بیا به د مونږ غم هم سو، افغانستان همیشه دغه ټارګټونه نسی چیس کولای. نبی فیصله که مونږ وګورو دغه بالینګ اخیستل، دا د ما په نظر باندې ښه فیصله ول، ځکه هندوستان دواړه لوبې اولې بیټنګ وکړه، نو دوی هماغسې فکر یې کوو نبي چې مونږ به یو نیم سلو پورې یا یو سل څلوېښتو پورې اوټ کړو، بیا به یې په اسانۍ سره پوره کړو. کوم پلین چې افغانستان نیولی او هغه کې کامیابه نه شول، هندوستان دغه لوبه وګټله. بل په پاکستان کې به زه تاسو وایم چې دا ټویټر که تاسو اوس وګورئ، دلته ټرینډنګ کې روان ده چې افغانستان دغه لوبه په پاکستان باندې خرڅه کړې ده. په دغه کې به زه بیا خیر هغه بل چینل کې به لایو راسم، په تفصیل سره به خبرې زه تاسو ته وکړم. نو مسخت مې د خبرې دا ده چې دغه لوبه خو افغانستان وبایلله، خو اوس هم افغانستان له لاسه څه نه دي ورکړی. افغانستان اوس هم چانس لري چې مخکې راونډ ته کوالیفای وکړي. افغانستان څنګه مخکې راونډ ته کوالیفای کولی شي هغه به زه تاسو داسې لایو راسم، په تفصیل سره به زه تاسو ورباندې پوه کړم. نو هغه بل چینل کې زه لایو راځم، تاسو ما سره به اتمن هغلته راسئ، کرکټ افغانستان چینل سي کوم ده، په تفصیل سره به زه تاسو ورباندې پوه کړم. خو په دغه لوبه کې افغانستان سي کومې غلطیانې کړې دي، دغه وړه غوندې خبره به زه وکړم چې هغه بله لوبه کې باید دغسې غلطیانې ونه کړي. هغه بله لوبه ډېره زیاته مهمه شوله اوس د افغانستان لپاره، ځکه افغانستان که چیرته نیوزیلینډ نه غواړي چې سیمی فاینل ته کوالیفای وکړي، نیوزیلینډ به دوی اتمن ماتوي. او دغه کومې غلطیانې خو ډېرې کړې دي، خیر هغه بل چینل کې به په تفصیل سره خبره ورباندې وکړو. نو مسخت مې د خبره دا ده چې دلته اوس پاکستان کې ټرینډنګ کې هم روان ده چې دا لوبه د افغانستان خرڅه کړې ده. دغه باره کې به هم زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه خرڅه شوې ده او که نه ده خرڅه شوې، نو هغه بل چینل کې تاسو ما سره یو ځای راتللی شئ، او دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.